السلام علیکم زما نوم سید نظر احمد دی زما د پاسپورت پسلاول زما پاسپورت پساول د درې سلور میاشتې تقریبا پنځه میاشتې پر رسیدلې دی بیا زه راغلم وفاقي منتصب ادارې ته دلته مې درخواست درش کړي نو هغه د دې ډېر شکریا ادا کوم زما نن پاسپورت راغلی دی نو زه نن د دې درخواست وړم ډېر مننه